خوب صدر را بنده و خوره و داری دادلی خوب صدر را بنده و خوره و نور میویده کرا چی ویختی او ستره کرایم نور میویده کرا چلی ویخی نمی کرا کرازی زشی ویدهیم ویخیم خوب صدر را بنده و خوره و خوب قربان دشم نور مات د دې ورځو دا بربنډې پیغلې مراخیه زید سترګو په هندارو کې د اور او د سکروټو او لمبو ازانګي نشم لیدای خوب ما بوزه بیا د هغو تورو شپو غیږي ته زه خپله لاره بیل شپو پرانو ورځو کې موندلی نشم ورځ مې د سترګو په هندارو کې اور نه کوي خوب ویده مې کړه څادر راباندې وخوړه ډېره مننه.